الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک یو، صحت مو ښه، ګرمي به مو ښه، ځکه چې ګرمي ډېره زیاته شوې ده نو خلک ډېر زیاته متاثره شوي مې دي. خو دا ګرمي دا شدت دا حبس دا چې کوم وخت دی وخته اسپیشلی که موږ دنیا مختلفو ملکونو کې وګورو چې کوم د حالات روان دي موسم حوالې سره خلک متاثر دي. خلکو باندې که زه فیل کوم نو الله طرف نه لږ موږ ته سزا هم ملاو کېږي نو دا شیان موږ اصلا چې فیل کوو نو که فیل کوو نو بیا به راته پته ولګي چې دا ولې دا موسم چې تبدیلیان را روانې دي، دا ولې دا چرند او پرند چې کوم دي کښلي نسلونه ختمیږي، دا ولې موږ من دوره سخت عذابونه دي. بیا موږ وایو چې بجلی بلان ډېر زیات دي، موسم تبدیله شوی ده، ګرمي ډېره زیاته ده، دا مسله ده، دا مطلب ده. نو لږ که موږ احساس وکړو، لږ که موږ محسوس کړو چې یاره موږ الله پاک وال خاص امت نه تعلق لرو. الحمدلله موږ امت محمدی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم امت یو. خو بیا هم چې کوم موږ اعمال دي، چې کوم موږ خبرې دي، چې کوم موږ حرکات دي، هغو نه دا محسوسېږي خو نه چې موږ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم امت یو. ګرانو کتونکو د ګرمي شدت ما خبره وکړه نو دې وخته زه رشک فلسطین هم نن ورځ مناسبت سره اډ کوونه غواړم چې موږ د واقعه کربلا میدان کربلا کا خبره وکړم. نن محرم الحرام چې کوم دا 9 تاریخ ته او په دې ورځ باندې حضرت امام حسین او هغوی اهل بیت هغو رشته داران هغو ملګري ټول ډېر مشکلاتو سره ډېر مصایبو سره مخ وه. اوبه په بند وې، خوراک څښاک نه و، مشکیزې خالي وې، ماشومانو زړل، یو فریاد، یو تکلیف او دشمن په تعداد کې دوره زیات و او د تعداد کې ډېر کم و. حالانکه زه خبر وکړم دو جذبه، دو همت، دو بهادري هغه ځان چې مقابله کوونه ول هغه چې کوم لکاو باندې وکنه هغه هم نه و. خو څرنګه هغه مات کړل، همت یې ور مات کړی چې اوبه یې په بند کړې، خوراک څښاک یې په بند کړی. ډېر ټایم نه هغه غریبانو فاقې کولې. نو داسې ټایم چې خو ظاهري خبر ډېر زورور انسان یې مینو چې اوبه نه میندي شي نو انسان چوره به زمدی پاته شي. نو که زه اوس مسله فلسطین دې سره لږ اډ کومه ځکه غواړم چې دې وخته فلسطین چې ډېر داسې ماشومان دي چې وږي تږي دي، اوبه په بند دي، خوراک په بند ده او داسې قسمه چې کوم دي کیمیکلز استعمالیږي، هغسې بمباري او څه شیلنګ وغیره کیږي چې هغو ماشومانو سکین الرجیز لی خارش ته اخیستې دي، په تکلیف دي، زخمونه پکې جوړ شوي دي، هلته ځناور هر شی متاثره دي. زه چې میدان کربلا خو هغه هم ده. خو موږ څه کوو؟ موږ ټول مسلمانان ډېر خاموشي سره ناست یو. نن موږ محرم الحرام همیشه ډېر افسوس سره ډېر تکلیف سره دا ورځې تېروو. خو آیا هغو تکلیف موږ اوس دې وخت احساس کوو؟ په کار خدا ده چې موږ هغو سره ټول یو ځای سو، اواز هغو پره بلند کړو چې دغه تکلیف نه هغه نجات واخلي. هغه چې کوم فلسطیني آزاد شوي دي راوتلي دي هغو تاسو کله خبرې اورېدلې دي، ډاکومنټري به جوړه شوې وه هغه غریبانو باندې کم ظلم وسلی چې بالکل لاعلاج نه بهر راویستل. دا انجام د خدای نه و که چې موږ ټول مسلمان ملکونو باندې راسي بیا به ټول هم داسې خاموشه ناست یو. خو واقعه کربلا، میدان کربلا، حضرت امام حسین او هغو اهل بیت چور هم خلک و د هغو مشکلات سره هم مخ وه. رانو کتونکو په دې ورځې مناسبت سره موږ سره موږ درې عالم المانه هم سټوډیو کې موجود دي، زکي هم ما سره موجود ده. مصایبو حواله سره به هم خبرې کوو، تکلیفاتو حواله سره به هم لازمي خبرې کوو ځکه چې ډېر داسې ما کتن کې دي چې هغو ته د دې ورځې مناسبت سره او د دې ورځې چې کوم اهمیت ته هغه هم هغو ته نه ده پته. زم په هغو کې راځم چې ډېر داسې ضرورت دي ما ته به نه پته. خو زه به ګرانو کتونکو لږ اول زکي پله ورځم بیکاز په دې ورځې باندې موږ ټول کوشش دا کوو چې چرند پرند ټولو خلکو ته اوبه، شربت، خوږې شودې ورسره چې کوم دي وریجې، خیراتونه هر څه کوو. نو ور به شم اول زکي پله او زکي نه پته کوو چې آیا د دې ورځې حوالې سره زکي نن موږ لپاره کومه ریسیپي جوړوي. نو جی زکي تاسو په راځم. وعلیکم السلام پریشه څنګه تاسو ښه ته بدل مزاجونه تاسو ښه دي؟ زه بالکل ټیک ټاک یم زکي، امید لرم تاسو صحت به ښه وي، مزاج مو ښه وي. دا راته ووایه زکي چې نن څه راته جوړوې بیکاز په دې ورځې باندې خو شربتي، شودي
خوراکونه یې ځکه چې موږ هر سړی د بوک او پیاس احساس ولې کوو. بالکل پریشه نن ځا کما ډیر موږ لپاره ډیر غټه رس ده دا موږ په کار ده خپل د پورا تمام په کار ده او چې چن غون کې کم نن نن ز کم پخله کوم نن ز ډیر سپیشل نیاز جوړم ولې کې تاسو خامخا دا کور کې خامخا ټرای کوي. فرست اف ال را بشم دغه مزه استعماليږي هغه به انټروډیوس کوم دله پغله موږ په کار ده نیم لیټر موږ پای په کار دي 50 ګرام موږ شوګر دا په کار ده 100 ګرام موږ مکس میوا دا په کار ده 10 ګرام موږ الایچی دا په کار ده 50 ګرام موږ جامن ډریسنګ لپاره هغه په کار دي اور 50 ګرام موږ چاکلیټ ټاپینګ لپاره هغه په کار ده اور 150 ګرام موږ چاولې ما ماشین ګلند کړی دي کھیر لپاره هغه موږ په کار دي د دې سپیشلی دا مکس میوا روست لپاره 50 ګرام موږ 50 ml موږ سپیشلی دا کوکینګ اویل دا په کار دي او د دې طریقار څنګه جوړیږي اول موږ با پای والو با و یشوبا سره موږ پای یشوبا څنګه موږ پای وې شي هي کې حسب ذائقہ چینی او سپیشل خبر کوم دا سبز لاچی دا پکې اډ کوم با او چمچ ورو خازوم با ان پس څنګه خود کیږي ان پس بزو دا کم چاول شي ماشین ګلند کړی دي دا د کې واجم با او چمچ را او دا ورو مکس کوم با اله پورې مکس کوم با کله پورې کوم دا کھیر پراپر جوړ شي تھک شي او بیا څنګه تیار شي هغه بس با زما ډیفرنس دا بس خبر با کوکینګ اویل والم با میډیم فلیم باندې اویل ګرم کم څنګه اویل ګرم شي هغه بس دا مکس میں واچم با او 10 to 15 منټ کې ورو با سوته کوم با څنګه سوته شي هغه پر کم کیر دې هغه ریډي شي به there is a different styles of garnish کوم با ان پس وبا ډیش آؤٹ کوم با. جی تھینک یو سو مچ زکی دوره مزیدار نن ریسیپی پر اګران کتن کو کتا سو موستلی موږ په دانم او لسم تا چکل محرمي نو کورونو کې موږ د خوږې شودي شربتي یا د وریجی او داسې ډیر شجنه خلک په خي او بیا یو بل ګمندانو کور راستو ځکه چې د هغه ورځې باندې هغه تکلیفات او هغه وجه هغه تجه هغه اندازا موږ خلو هغه حساب سره موږ کوشش تا کو چې زیات خلکو ته وبورکو چې موږ د افورټس نه هغه تند موږ غواړو یاد صورت سخت هغه تند لګیدلې و او بیا هم هغه حالات چې خپل همت هراو کړي نو ګرانو کتونکو په دې حواله سره نن زه خپل درون مل ماته ډیر زیات زم چې غوستاینه کوم چې هغه پروګرام چې غو شرکت وکړي او په دې ورځې مناسبت سره هغه سپیشلی ټایم راغو بسله زم چې غوته اول ستاینه وایم رائټ نو کتونکو ما سره ډاکټر عبد المهیمن صاحب اسلامک سکالر تاسو خبر ده رمضان ټرانسمیشن کې مونږ سره همیشه نو راځي هغه ته هر کلی وي ستړي مسی ورته وي او لګ په دې ورځې حواله سره خبرې ورسره کوو. السلام علیکم څنګه تاسو ډاکټر صاحب؟ وعلیکم السلام زه خیمه جی تاسو خیجی طبیعت مو خدا د الله ډیر پاک فضل دی د الله فرست اف ال تاسو جهان مننه چې تاسو موږ یو کال باندې په دې ورځې مناسبت سره راشو او چې کله هم تاسو ضرورت تاسو आवाज کو تاسو لازمي راځو. ډیر مننه جی ډیر شکریا جی الله مې خاصی ګرانو کتونکو دې سره موږ سره بل ملمه هم دا ډاکټر صاحب سره چې هغه سره موږ خبرې اترې کو نو ها خوا دې ډیر خوږ आवाज ده او زم چې په دې ورځې باندې چې نو ها خواني نو بیا خو ډیفینټلی هغه انسان هغه نه چې کوم موږ افسوس کنه او درد دغه موږ زیات به محسوسو او بلیو می زه خو موستلی مجالس ته ځکه زما چې زه دا نوهي وارو ماته لنه خپل تکلیف کیږي نو زه دغه تکلیف احساس اختم ته موږ ته کیږي نو رائټ نو غواړم کوتونکو ما سره د سید اسد علی راضی چغو ته هر کلی وایو سړي مسی ورته کو. السلام علیکم سید اسد علی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ آپ بتائیں. طبیعت مزاج سب بہتر ہے؟ شکر اللہ کا. آپ کو ہم اپنے جو ٹرانسمیشن ہے اس میں ویلکم کرتے ہیں. یہ بتاؤ کہ آپ گرمی شرمی تو بہت زیادہ ہے آپ لوگ اچھا محسوس کر رہے ہیں سر جی؟ بس گرمی حبس ہے سخت عذاب ہے شکال کې خو بداوی جی دا یو میش په بدسي وی کله باراني کله حبسي الګ بارانونه کا ډېر موسیقه نه حبس ډېر زیات وی کنه جی دا یو میش په بدسي وی جی دا مونسون دا خو یو میش دا خو ډېر زیات شي بدل لکه وګداري شي وګد شي جی لګ زر سٹارټم شي یو 15 20 وځه دا لګ وګدم شي جی بالکل اثرات وی خبر موکړه. سید علی آپ بتائیں کہ آپ کی روٹین کیسے گزر رہی ہے زندگی کیسے گزر رہی تمام معاملات اچھے گزر رہے ہیں؟ جی الحمدللہ اچھے گزر رہے ہیں. سید علی آپ زیادہ بات نہیں کرتے کہتے جی الحمدللہ سب ٹھیک گزر ہے بہت اچھا گزر ہے. چلے ہم ان کو اتنا تنگ بھی نہیں کرتے ان کی خوبصورت آواز میں ہم ان سے نوحہ سنیں گے لیکن ابھی سب سے پہلے گرانو کتن کو زبر ڈاکٹر صاحب العظمہ اغونا پتہ کو چے واقعہ کربلا نفس 9 محرم الحرام موږ اسلامیک موږ خپل اورال هیستوري ګورو
ټول میاشتو چې په دې دوه ورځو باندې ډېر زیات دې میاشتې ته فوقیت حاصله ده کله په دې تاسو رڼا واچولو ډېره خبره وشي د جی اول پهله خبر خدا دا چې د محرم چې کوم میاشت ده خو اسلام نه مخکې د ډېر زیات اهمیت و او دویمه خبره دا تاسو چې خپل بهترین انټرو جی ډېر زبردست انټرو هغه چې کوم تاسو دا خبر وکړه چې مونږ کنتم خیر امت تاسو بهترین امت یې او مونږ سره بهترین رسول دی مونږ سره بهترین کتاب دی چې چا سره نشته زمونږ دا دعوه ده نو چې مونږ د خپل معاشرې ته لږ ګورو نو هغه شان معاشره ولې نشته بیا جی تاسو خبر وکړه د فلسطین او اوس جی هلته چې کم قسم ظلم دی جی اسلام جی بنیادی طور باندې جنگ چې کوم اصول دي کنه دا هغه ډیر وضاحت سره بیانې وړوله ماشومان خزا د بزرگ خدا ونه دا بنه دا کوي خپلونه لارې بنه بندوي یو پورا نه صرف اسلامیک چې کوم انټرنیشنل لا دی هغه نه علاوه چې کوم انټرنیشنل هیومانیټیرین لا دا هغه خلاف ورزي کیږي تو نه بد حال دی خو دا سو وجہ دا چې مونږ دې طرف ته زموږ بالکل توجه نشته نو دې کې اصلا چې کم کردار دی کنه جی مونږ د هیر شوی دا د واقع کربلا ازل نه جی چې کله داسې د دنیا جوړه شوې ده نو د حق او باطل خپلو کې معرکه او جنگ همیشه قابل او قابل نه تاسو دا سٹارټ والی جی چې کله هم یو پیغمبر راغلی دی هغه چې کله د حق خبره کړې ده نو د هغې بیا مخالفت شوی دی تاسو ابراهیم علیه السلام وګورئ نور چې کوم انبیاء کرام تاسو ګورئ تاسو راشي بیا نبی کریم صلی الله علیه و وسلم نه هغې چې کله دا دین دعوت جی کله د خلکو له ورکو هلته کې مخالفت او بیا حق و باطل معرکه دا شروع وه بدر میدان ته راغې احد ته راغې او خندق ته راغې او دې نه پس جی حضور پاک صلی الله علیه وسلم چې هغې نه پس چې کوم دی بیا خلافت راشده وه د خلافت نه پس بیا ملوکیت سٹارټ شو جی بادشاهت راغې جی نو خلافت یو بل رنګ نظام و جی عدل ورکې ٹھیک شو کنه جی دې کې د خلکو سره ډېر زیات انصاف و جی او دا باقاعده د ټولو حقوقو جی عمر رضی الله عنه چې کوم یو قسم نظام جوړ کړی آجی رو آشے ختم شو ملوکیت کے جی بیا اکبر دا اقربا پروری راغا دیکھیا بیا ظلم راغے باچاہان شول کن یا باچاہی شوا خادمانو دا باچاہانو نو دیکھ جی خبر چکلا دے دغا تراغا جی یزید تا چکلا دا خبر راغا نو ولید دغه مدینه گورنر آگے دا پیغام حضرت حسین تعالی عنہ تا دا پیغام ورکو چیتا دا یزید دا بیتو کا آگے سٹارٹنگ کے ورته وی جی مال لږ مهلت راکې او مکې ته لاړو جی نو هغې نه پس چې مسلم بن عقیل کوفې ته دا کو جی لاړو هغه ټول حالات وکته نو هغې نه پس چې دی آخر ټو کټ اټ شارټ چې دی راغو دی کربلا ته چې کم ظلم هغې سره جی بیا د انسانیت جی بالکل دی کې او دا خو ډېره اسانه خبره وه جی حضرت حسین رضی الله تعالی عنه به دا ویلي چې زه واپس ځم خیر دی مه کوئ جی نو هغه دا کتابونو کې تاریخ کې دا خبره بالکل واضح ده هغې دا ویلي چې یاره دا حق او د باطل خبره ده که زه نشم واپس تللی نو هغې نه پس چې کوم دی هغې سره چې ولاړو او هغه دې کې موږ دپاره یو میسیج دی دا مسله د موز او د اودس خو نه وه که نه جي دا د حقوق العباد دا د ظلم دی هغه ظلم دپاره ولاړو نو نن چې موږ ولې په دې چیز باندې نه پوهېږو دا بالکل چې دا موږ مناوو دا مطلب دا چې نوحې دي دا ټول افسوس دی دا بالکل خپل ځي باندې دا بالکل دا جذبات دي جي دا د خلکو جذبات دي د احترام په موږ باندې لازم دي هسې نه چې موږ فتوې شروع کړو چې دا غلط دي دا غلط دي نه دا د هغې جذبات دي موږ هم خفه یو خلق پہ خپه دي خو اصل مسله دا ده چې هغه ظلم چې شوی دی نو هغه ظلم دی ولاړو نن موږ ولې نه ودرېږو چې خپل دفتر کې غلطه خبر شي بس پرېږده مړه زما څه کار دی بار ظلم وشي زما څه کار دی که زما څه کار دی فلسطین کې مړه پرېږده تاسو فلسطین بس په کلار کښېنه نو دا میسیج ولې موږ ته نه میلاویږي جي دا میسیج چې کوم دی که نه جي هغه چې ولاړو دا ډېر ضروري خبره دا خبره ده که نه چې موږ سوچ کوو چې بس پرېږده موږ ولې ودرېږو کنه نه هغه د سبا به موږ یو جی بالکل دغه ظلم خو ختمیږي نه ظلم خو به جاري او اواز اوچتوه نه دا چې څرنګه امام حسین کنه جی اخري ټایم پورې ولاړ ژوند خو باسم سوري ټو کټ ژوند خو باسم هم ختمیږي د ټولو به ختمیږي نو هغه ودرېدو جی
هغه دا مونږ دپاره یو داسې مثال قایم کو جي چې انساني تاریخ کې زم چې داسې مثال بیا نه ملایږي. ډېر آسان کار او عام انسان خو نو نواسه رسول جي نواسه حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي الله پاک د یو حدیث کې چې دا زما ډېر زبر سره ذات مینا کوم یا الله ته حسن حسین سره مینا وکړه دا فرمایلی. او د هغې نه علاوه هم که نه په خطبه کې ولاړ دي جي خطبه ورکوي او دې دوران کې حسن حسین راغندې کوشو جي آیت بیان کو چې انما اموالکم واولادکم فتنه. نو زه دې سره ډېر زیات مینه کوم. خلکو ته هم وایي چې چا دوی سره مینه وکړه هغه ما سره مینه وکړه، چې چا دوی سره بغض ساتلی دی ما سره یې بغض ساتلی دی دې حده پورې. نو داسې انسان او داسې انسان سره بیا دونه ظلم حالانکہ سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم به هغو ته خپله ګوړه جوړ شوی حضرت امام حسین او حسن پاره لکه مینې انتها لکه چې یو کس پاره پوره دنیا جوړه شوې ده بالکل او هغه ماشومانو ته ګوړه جوړه شي هغه څه داسې لیبې کوي چې لکه زه تاسو دا کنه تاسو ما ول مطلب ګران او دوره زیات پاو. موږ وایو چې موږ حضور پاک صلی الله علیه وسلم سره ډېره زیاته مینه کوو نو د هغې چې کم اهل بیت دي نو هغه مینه به موږ باندې لازم نه ده جي هغه مینه په موږ باندې لازم ده. نو داسې انسان سره دونه ظلم شوی خو دې ولاړو نو دا د انصاف دا د معاشرې دا د ظلم دا د حقوق العباد خبره وه. نن موږ دې نه بالکل جي موږ بالکل پروا هم نه راځي جي چې دا په معاشره کې څه کېږي نن زما څه کار دی نن زما پې څه نه دې ته به ګورئ دې ته به فکر کوئ هغه موږ دپاره دې ولاړو. نفسي دا خپل ځان سوچ تا بل سا سوچ نه کوي په دې مده نورې هم خبرې کوو خو زه هم چې اوس پر راشم زه سید علی ته او سید اسد علی نے هغه خوږ آواز کې نوحہ وارو نو ہم آپ کی طرف آ رہے ہیں تو آپ اپنی پیاری سی آواز میں ہمیں اگر نوحہ سنا دیں گے تو بہت اچھا لگے گا. دیکھا جب باپ کا لاشا تو سکینہ روئی. دیکھا جب باپ کا لاشا تو سکینہ روئی. شمر نے مارا جو درا شمر نے مارا جو درا تو سکینہ روئی. دیکھا جب باپ کا لاشا نہ ملا پانیوں سے آگ بجھانے کے لیے نہ ملا پانیوں سے آگ بجھانے کے لیے. جل گیا بھائی کا جھولا جل گیا بھائی کا جھولا تو سکینہ روئی. دیکھا جب باپ کا لاشا اوڑھ کر سر پہ ردا کانوں میں در پہنے ہوئے اوڑھ کر سر پہ ردا کانوں میں در پہنے ہوئے. سامنے آئی جو رملہ سامنے آئی جو رملہ تو سکینہ روئی. دیکھا جب باپ کا لاشا تو سکینہ روئی.
چاہتی تھی کہ وہ لے آئے اسے خیمے میں، چاہتی تھی کہ وہ لے آئے اسے خیمے میں، باپ کا لاشا نہ اٹھا تو سکینہ روئی، دیکھا جب باپ کا لاشا تو سکینہ روئی، مار کر سید مظلوم کے ہونٹوں پہ چھڑی، مار کر سید مظلوم کے ہونٹوں پہ چھڑی، جب ہنسا حاکم کوفہ، جب ہنسا حاکم کوفہ تو سکینہ روئی، دیکھا جب باپ کا لاشا تو سکینہ روئی۔ جزاک اللہ ګرانو کتونکو امید لرم چې سید اسد علي والا خوږ اواز کې تاسو نو واورېدله ښه به درته لګېدلي دې وخته اوس وخت شوی دی وړې شان دمې وال دما خلم چورته بل په نماز صرف اور صرف مونږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته 9 محرم المحرام خصوصي ټرانسمیشن چې پرې شي هرکلی وایي. ګرانو کتونکو سټوډیو کې موږ سره ډاکټر عبدالمهیمن صاحب اسلامک سکولر موجود دي، بل موږ سره یو بهترین زم جو خوږ آواز لري سید اسد علي نو هاخوا هم موجود دي، او بل ذکی لګیا ده زموږ لپاره ډېره مزیداره غوندې ریسیپي هم جوړوي. خو زه لږ د دې واقعې حوالې سره لږ نور هم خپل معلوماتو کې اضافه کوونه غواړم، نور هم هغه یادونه تازه کوونه غواړم چې په کوم تکلیفات یا کوم مصایب وخت ټایم تر مخ وه. زه په دې باندې به لږ نور هم ډاکټر صاحب سره خبرې وکړو چې ډاکټر صاحب حضرت امام حسین او هغو چې کوم اهل بیت وو، ملګري وو، رشته داران وو، ښځې ماشومان ټول پکې راتلل. نو هغه ټایم ته چې کوم هغه تکلیف وو، کوم هغه وژې تشه سخته ګرمي، یو عذاب ولا سما زم چې قیامت ولا سما وخت ټایم ته لږ زه یم چې په دې باندې که تاسو رڼا ورته واچو چې په 8 محرم الحرام باندې حضرت عباس رضی الله عنه لاړی، بیا په 9 ورځې باندې خو د ظلم هر انتها شروع کړه، مطلب ټول له وژې له تجې خو مړېدل، دومره زهره ول چې کوم ډک نیزې وارونه یې پکول کول. زم که لږ په دې من تاسو رڼا ته واچو چې د خلکو چې لږ کو اوس موږ چې هغه احساس پیدا سي چې کم ظلم کم تکلیف و هغه ظلم اوس دې وخته که موږ محسوس وکړو نو مسلمانانو سره روان ده، خو دا خبرې موږ محسوسوو نه. خیر د فلانکي ملک چې خو جګړې دي بس پرېږده وبشي ختم بشي، اقوام متحده د کوي که نه مطلب موږ خپله خو بالکل خاموشي سره ناست یو، تماشایي جوړو. زه په دې باندې که لږ تاسو رڼا راته واچوئ. جی څنګه چې ما مخکې مو ویل چې تاریخ اسلام کې که نه انساني تاریخ کې به داسې واقعه موږ ته میلو نه شي. اول دې کې موږ دپاره د حق و باطل چې کوم یو معرکه ده د هغې یو موږ دپاره میسج دی. دویم میسج دی کې دا دی چې دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم اهل بیت و. او درېمه خبره بیا دی کې دا چې دې کې چې کوم ظلم شوی دی د هغه بالکل د انساني تاریخ کې د هغه مثال نه میلاویږي. یاره جي که ډېر سخت هم دشمني وي که چا تاسو چا باندې اوبه نه بندوئ،
تاسو د چا باندې دا خوراک نه بندوي تاسو د خزو خیال ساتوي دی د ماشومانو خیال نه دی کړی جی دی چې کومه تیراندازي کړې ده جی نیزه بازي نیزه چې کوم دی باندې وشتي دي هغه ټول دونه زیات ظلم او دونه زیات ظلم او هغه مسلسل ظلم جی یو کس مړ کا بیا ورپسې بړ مړ کا او مسلسل دغه کوا یو کس ولا مړ کوا نو دې کې یو میسج دا دی چې کم از کم موږ خپلو کې دا مسایل راځي نو هغه یو حدود دي دا حد هغه کراس کړو او هغې نه پس چې تاسو کومه خبره وکړه نو د موږ ټولو ته د احساس پکار دی جي هغې باندې چې کوم دا دونه تکلیف راغلو دا دونه ظلم راغلو چې انساني تاریخ کې د هغه مثال نه ملاوي موږ افسوس اوسه پورې کوو که نه احساس نشته جي هغې وجه څه وه جي ما مخکې دا خبره وکړه هغې به دا ویلي کړم چې بس زه خیر دی جي واپس ځم زه به د یزید دا بیت وکړم که نه کار خو ډېر اسان و چې خبره په عکسي کې ختمه شوې وه هغه وایي نه دا د حق او د باطل حضور پاک صلی الله علیه وسلم خوب کې ما الله حکم را کړی دی دا په روایاتو کې دا شیز راځي او هغې نه مخکې جی تفسیر ابن کثیر کې امام جریر طبري په خپل تفسیر کې دا حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ جی یو خو جی د هغې فزیکل ریزمبلنس او مشابهت و حضور پاک صلی الله علیه وسلم سره ډېر زیات هغې نه علاوه د هغې چې کوم عادات و د هغې چې کوم اخلاق و د هغې چې کوم عبادات و د هغې چې کوم زهد و تقوا وه د هغې چې کوم صدقات و د شپې چې کوم د حضرت حسین رضی الله عنه عبادات و دا ټول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان و نو داسې انسان داسې اهل بیت نو هغې سره دونه ظلم و دونه زیاتې نو بالکل جی ما مخکې دا خبره وکړه چې دا د افسوس او دا چې کوم دا دغه دا ټولو ته دا افسوس دی دا صرف د یو خاص مکتب فکر معامله د اهل بیت زموږ ټولو اهل بیت دي د ټول مسلمانانو اهل بیت دي نو موږ ته ډېر زیات د دغه افسوس دی خو هغې سره چې کومه خبره تاسو وکړه چې دغه بالکل دا یادول پکار دي دا نیاز دی د خلکو باندې اوبوس کول چې هغه موږ ته رایات شي چې څونه تکلیف و نو هغې سره چې کوم احساس دی جي هم چې موږ کې پیدا شي هغه احساس که ختم شو نو موږ وایو چې دا موږ ډېر زیاتې وکړو د هغې چې کوم موږ باندې دونه غټ احسان کړی دی نو هغې به موږ ګوره احسان فراموشي وکړو چې بس یو بله خبره هم زه کونه غواړم چې د یزید او هغه چې کوم دا پوره فوج وه چې کوم دا ظلم کولی لګیا و لکه حضرت عباس رضی الله عنه اول لاسونه ورنه کټ کا او دا وګورئ بیا سر تر نه جدا کا همدغسې حضرت امام حسین سره یو کس سره دي داسې چې سر تر نه جدا کې لکه دا خو تاسو بالکل او بیا تاسو هغه سر وړې او بیا ښیې دا عام کس خو نه دا چوک و مطلب که تاسو ګورو د حضرت امام حسین وا سر بې حرمتي خو تاسو انتها وکړه زه یم چې اوس که چور افسوس وکړو نو ډاکټر صاحب دا کم ده نه حقیقت دی چور افسوس وکړو چوره بین وکړو چوره تکلیف مظاهره وکړو هغه وخت هغه ټایم هغه غول تکلیف ور واپس نه بیا چې هغه بیبیانو سره چې کوم بې حرمتي بې پردګي لکه دې من خو زم چې دا خو ډېره د شرم خبره وه که نه چې لکه اوس ښځه ذات تاسو سره لانجه نه کوي هغه خو تاسو سره مطلب چې جګړه ماشومان تاسو ته ماشومان تاسو ته څه هغې باوجود تاسو کومه بې حرمتي کم تذلیل کم تکلیف ورکړی لکه هغه موږ ډېر افسوس وکړو اچھا یوه خبره د خلک موسټلی وایي چې دا خو دغه دي دا خو بین دا خو داسې کوي دغو خلکو خو دا کار نه ده کړی خو دغه هغه افسوس اوسه پورې موږ یادو هغه واقع اوسه پورې یادو لکه اوس خو خلک وایي که نه چې دا راوځي بیا جان ټکي وال ټکي دا بددعا ده ورته بددعا نه ده ورته دا هغه افسوس اوس هغه جذبات اوسه پورې زړه چې ده او موږ ټول افسوس کوو صرف دو خو نه که چې یو خاص یو طبقه موږ یادو کړو چې بھائی دو داسې کوي یو داسې کوي لکه موږ ټول کوو تاسو که یقین وکړو زه اکثر چې ما د کله موقع مله شي زه مجالس ته ځم هغه احساس پیدا شي او هغه چې کوم هغه خبرې کوي هغه ټول رښتیا خبرې کوي چې دوی هغه درس ورکوي هغه واقعات یادوي هغه ټولې خبرې انسان ته فیل کېږي چې هغه کې لکه ډېره غټ تباهي شوه ډېر غټ ظلم خو هغه ظلم اوس بیا هم لګیا ده خو موږ ټول خاموش همداسې خبره ده حقیقت دی جي لږ ټایم شوی و چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم چې د دنیا نه یا خلافت راشده هغه دور ختم شوی ډېر وضاحت سره حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا فرمایلي چې جنګ کې به مسله نه کوئ دا اعضا به نه کټ
پټ کوئ د سوځول به نه کوئ. دا حدیث کې راځي چې دا به صرف الله پاک ته دا روا ده, دا انسانان به دا نه کوي. نو دا یزید دا شمر دی چې دا هغه وخت چې دا کوم ظلم کړی دی په یو قانون کې هم روا نه دی, د چا سره به تاسو به دا ظلم نه کوئ. او تاسو نوسۍ رسول پاک صلی الله علیه وسلم نوسۍ سره تاسو دونه ظلم کړی دی. نو خبره بیا دی لراشي تاسو ټولې خبرې بالکل ټیک دي. دا مجالس او دا افسوس او دا ارسه خپل ځای باندې خدا د هغې چې کوم پیغام دی چې پیغام شهادت حسین کې پیغام شهادت چې کوم دی که نه موږ دپاره چې آخر دا قرباني زموږ په ژوند کې په هغه لیول باندې هغه سطح باندې خو ممکنه نه ده, خو لږه ډېره قرباني موږ ورکولی شو, بل له لږه لاره ورکړي, بل له لږ ځای ورکړي, د نور انسانانو د ځناورانو د ټولو یتیمانانو د دې له خیال وساتو که نه د خپل ځان دا چې بنیادي پیغام دی. یو ټکي کې دا دی د خپل ځان غم نو کړی د خلکو غم کړی. نن موږ سره صرف د خپل ځان غم دی, خودغرضي ده چې دا ختم شي نو الله به دا پیغام به زموږ په ژوند کې راځي چې دې نه څه زده کړه وکړو جي بالکل صحیح خبره مو کړه. خو ډاکټر صاحب ما مایند کې اوسه پورې یوه خبره نه راځي موږ که د اسلامیک هسټري وګورو نو امیر معاویه که زه خبر وکړم هغه په خپله بذات خود خو داسې انسان نه و, بالکل حقیقت مطلب دا یزید چاته دوره سخت تللی و, دوره مطلب یو ظالم جابر او داسې زم چې کفار والا رویه د اختیار کړې وه. لکه امیر معاویه خو آی ډونټ تھنک سو چې دغه پرورش ته ورکړی حقیقت دی, خو دا دوره پرسنالټي ډفرنس و او بیا چې کار یې وکړی بیا ته ماتم کې بیا ته افسوس کې چې لکه دا غلط کارانه وشوی. نو اول د دا کار کولی ولې زم که دې لشکو واقعه ځکه چې دا واقعه خلکو ته به نه پته دوره خاص چې امیر معاویه که زه خبرو کوم یزید والد هغه په خپله خو داسې کس نه و. حقیقت دی زم که لږ په دې باندې وشوی افسوس یې بیا ولې کولی. دا تاسو ډېر اهم دی خبره وکړه جي نه چې اسلامي تاریخو کتابونو کې چې مونږ ګورو که نو د حضرت امیر معاویه چې کوم دغه ژوند بالکل داسې بالکل نو دا جي ما چې کوم تاسو ته اول دا خبره وکړه چې خلافت او ملوکیت کې ډېر زیات فرق و دا چې بادشاهت چې راشي که نه دې سره د انسان چې امام شافعي رحم الله یو قول دی چې تاسو دا ممکنه ده تاسو شراب وڅښئ نو د هغې نشه ونه شي, خو تاسو سره که اقتدار او طاقت راشي نن سبا مونږ دا فرعون دا ګورو خپلې معاشره کې مونږ دا ګورو جي نو هغه باندې د اثرات داسې وجي د هغې له دا طاقت چې راغی که نه نو هغه دا چې بس زما دې ته نه دي کتلي چې نو وسې رسول صلی الله علیه وسلم دی زما بیعت به کې او چې نه کې نو بس بیا دې نه پرېږدم ټول خاندان بدل مړ کم او په دې طریقه کار باندې بدل کم. نو دا ستاسو خبره بالکل ټیک دی داسې او نو هغې نه پس چې کوم افسوس ولې کولی بعد چې د دوره بین ولې کولی بیا خلکو ته ولې دا د څو کړل دا مو پته خو ورته ولګېده که نه چې ما څه کړي دي هغه ټایم خو مخکې خو چاته هم پته نه لګي هغه زور کې هغه جوش کې هغه طاقت کې خو انسان ته پته نه لګي خو هغې نه پس خو انسان ته پته لګي که نه هر چا ته پته لګي جي خو د هغې وخت د دنیا چې کوم فرعون راغلی دی هغه انجام چې کوم دی ډېر خراب شوی دی نو بیا خو ورته پته لګي چې یاره تا دا دونه ظلم کړی دی چا سره دی دا ظلم کړی دی دا نبي کریم صلی الله علیه وسلم د نوسي سره ده د هغې اهل بیت سره تا دا ظلم کړی دی او دې حده پورې تا دا ظلم کړی دی چې یاره دونه دې طریقې ظلم سره تا د ښځې او د ماشومان هم تا وجلي دي د هغې باندې تا اوبه بند کړی دې ته څه ضرورت و نو پته خو جي ورته لګي که نه دونه ټایم پس مونږ ناست یو مونږ دا خبرې کوو نو هغه وخت خلکو ته دا خبره تازه وه نو خلکو ورته وایي که چې تا دا ظلم کړی دی داسې ظلم دې کړی دی چې بس د دې بیا اوس چې دغه کېږي که موږ وګورو نو یزید څه حیثیت پاته شوی دی هغه ټایم ته که غصه وه یا کم زور و یا کم پاور و هغه دی لیونی شوی و یا مغرور شوی و حضرت امام حسین رضی الله عنه اوسه پورې موږ یاد ساتو اوسه پورې افسوس پسې کوو چې اوره ټایم وشوی ادا افسوس په تا عمر زم جاری دا به تا عمر خلک یادوي 9-10 محرم یا پوره محرم میاشت تر قیامت پورې به خلک یادوي لکه محرم عام میاشت چې ځکه وګورم که نه ډېر زیات اهمیت ده نو دې میاشت چې موږ چې کوم کارونه کوو یا چې کوم نورې اکټیویټیز وي ایون کې خوشحالۍ موقع دا هر شی ختم سي دا هغه افسوس هغه یاد هغه مطلب هغه شدت موږ محسوسو یزید چوک یادوي اکه چوک یادوي بدو الفاظو کې یادوي سخت ځای ملامته کوي شو مطلب چې چوک چوره وس یا غوره بد یادوي او کامیاب چوک سلی بیا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم ذکر د ابو جهل د ابو لهب ذکر څوک کوي
داغي ذکر برازي نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم دې ذکر یزید بالکل ختم دی داغي ذکر به بالکل ناراضي راضي الله برازي چې کله موږ د امام حسین رضی الله عنه خبره کو داغي ذکر به الله راضي دې خو بالکل ختم او ذکر به ناس راضي چې مطلب دغه بد الفاظ کې به او مطلب صحیح ملامت او توهین آمیز الفاظ به ورته استعمالي کی زنه واړم چې موږ استعمال کو خدای هغه سزا ده رانو کتن کو ڈسکشن بدا سے جاری ساتو او دا افسوس په څنګه ډاکټر صاحب وشي تا عمر بئی تا قیامت بئی او واقعي بئی دا میاستا دا ورجه دا وخت او هغه تکلیفات ایردل ول بالکل ندي زبراش من کتن کو سید اسد علی تا هغه ته ریکویسټ وکړه خبر ډېر کم کوي او اس ریکویسٹ ورته کوم چې خپل خو غواز کې بل نو حرته وای سید اسد علی تھوڑا سا بول بھی لو نا کوئی خاموشی کیوں اتنی اختیار کی ہوئی ہے کچھ بتاؤ تو صحیح کہ کیسا محسوس کر رہے ہو آج کے دن تو ظاہری بات ہے ہر بندہ افسوس ہے تکلیف ہے ہم سارے جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ قیامت تک یہ افسوس چلتا رہے گا قیامت تک ان کی یاد تازہ رہے گی قیامت تک ہم ان کو یاد کرتے رہیں گے ان کے پیچھے افسوس کرتے رہیں گے یہ واقعہ بھولنے والا نہیں ہے بالکل اسی طرح تو اس پر آپ بھی کچھ بول لو تھوڑا سا کہ بس واقعہ کربلا تو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا ایسا ہی ایک حق اور باطل کی جنگ تھی امام حسین کربلا آئے اپنے لشکر کو لے کے اور یزید نے ان کی فوج کو گھیر لیا چاروں طرف سے اور عصر عاشور امام نے نماز کے وقت جب یزید نے امام کا سر تن سے جدا کیا اس کے بعد جو ان کے اہل خانہ پہ مصیبتیں گزری جو شام غریبہ کا وقت تھا اور وہ بھولنے والا نہیں ہے وہ بہت پردرد وقت تھا اور اس کے بعد جب امام کے سر کو قلم کر کے نیزوں پہ لگایا گیا اور ان میں ایک سر ایسا تھا جو مولا عباس کا سر تھا وہ جب نیزے کے اوپر چڑھایا گیا تو وہ انہوں نے بی بی زینب کا جب سر کھلا دیکھا ان کے سر پہ چادر نہیں تھی تو وہ اس چیز کو برداشت ہی نہیں کر سکے ان کا سر جو تھا وہ بار بار نیزے سے نیچے گر جاتا تھا تو یہ اس کے بعد یزید نے ان کے سر کو گھوڑے کے ساتھ باندھ دیا گھوڑے کے گلے میں ان کے رسی ڈال کے نا مولا کے سر میں گھوڑے کے گلے کے ساتھ باندھ دیا یہ بس ہم ظلم کی آخری انتہا تھی ایسے ہی میں چاہوں گی کہ آپ کی آواز میں ویسے بھی بہت درد ہے ایک اور نوحہ سنا دیں گے تو بہت اچھا لگے گا سکینہ پر یتیمی کے ہوئے مانی آیا بابا سکینہ پر یتیمی کے ہوئے مانی آیا بابا بنا چہرے پہ جب پہلا تماچے کا نشان بابا سکینہ پر یتیمی کے ہوئے مانی آیا بابا میرے چہرے سے مٹ جائیں نشان شاید تماچوں کے نشان شاید تماچوں کے نہیں مٹنا ستمگر کی انگوٹھی کا نشان بابا سکینہ پر یتیمی کے ہوئے مانی آیا بابا تیری تسکین جاں بیٹی ہے اور زندہ کی گرمی ہے اور زندہ کی گرمی ہے بدل کر رہ گیا مطلب سکینہ کا یہاں بابا سکینہ پر یتیمی کے ہوئے مانی آیا بابا
سکینہ پرس یتیمی کے ہوئے مانی آیا بابا. ګرانو کتونکو دې وخت سید اسد علی دبا مجھا یو ځل بیا مننه وایو. تھینک یو سو مچ، آپ نے ہمارے ساتھ شرکت کی، اپنی اتنی میٹھی آواز میں، درد بھری آواز میں ہمیں نوحے سنائے. یقین کرے بہت اچھا لگا، اور انسان اندر سے بڑا نا محسوس کرتا ہے جس طرح وہ یہ الفاظ ہوتے ہیں، جس طرح وہ تکلیف کا درد جو بیان کر رہے ہیں نا. اب اسد کی آواز میں وہ درد ہے، ہم نے بھی محسوس کیا، آپ نے بھی محسوس کیا ہوگا. بٹ تھینک یو سو مچ ونس اگین شرکت کرنے کے لیے. گرانو کتن کو دی وقت داخل میں اڑا دما دمینه واپس آزو چې تبل پل صرف اور صرف مونږ سره. کتن کو یو ځل بیا تاسو ته نو محرم الحرام خصوصي ټرانسمیشن چې پریش هر کلی وای. ګرانو کتن کو رائټ ناو ما سره ډاکټر عبدالمحمد صاحب موجود دي. نن په ورځې حواله سره محرم الحرام میاشتې په حواله سره و سره خبر اتر سلسله جاری ده. خو زم لګ با سرجی د زکی پلم ورشو چې آیا چې کوم مجودن دا پورا افیس چې خلکو ته د مزدار غونډه چې کوم خیر جوړ کړی دا ورکو با اکثر اپډیټ تی زکی تاسو خو ما خصي خیر مکمل کړی دا. بالکل پریش نن کا نن کوم نو محرم اهتمام حواله سره نن اسپیشلی دا نیاز میں جوړ کړل تاسو خاصه مخامو ډیفرنٹ سټایل کې ما گارنش کړی دا او تاسو کته شي دا خپل کور کې خامخا لازمی ټرای کې او خپل چند ګوند کې کم خلک دي، غریبان دي، کم مسکینان دي، هغه باندې شي او د دې برپور او ورسره خبري خبر کوم. او تاسو دا مشروبات دي، شربت شو، دا خلکو باندې سبیلون لګول خپل کور مخامخ لازمی سبیلو لګي ولې زیات صدقه جاریه او کار خانه کار شو د دې باندې والي سره تاسو کوشش کوئ زیات نه زیات خپل سبیلو کور مخامخ ذاتو لګي. بالکل زکی خبر لږ کچھ نور هم ډاکټر صاحب سیکنډ کوونه غواړم ملک نور شي نه پکې اډ کوونه غواړم چې صرف انسانانو د وبم ورکو لکه ټیک ته انسانانو ته تاسو ورکول پکار دي. دی وخت دا ګرمي انتها دوره ده کنه چې دا چرین پرند غریبان ناله نو بس کې نه ورته ملاو کیږي، هغه ګرمي بس کې لګیا دي او دا ویدر چې کوم دا ډیر زیات دا جناور او دا چرین پرند متاثر کوي. موږ خو بیا هم کور ته لاړ شو وبو اسکو سړی وبو اسکو کور چې بکولر ولګوي سی به ولګو خدا ځان سره خو نه سایي نه سړی وبي نه تا صحیح خوراک ورته ملاو کیږي. نو برای مهرباني سو خورو کنه. خیر موږ دا کو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ یاد کی هغه افسوس کې دا کو خیر دا دغه افسوس کې دا غریبان بے زبانه هم شامل کو چرین پر نه بکې شامل کو او بس سپیشل زم دا سټری انیماس ته او بډی رضات ورکو کور مخه د سلوش کېدو هغه لوش دا کو بوره چوره چې دوه وره نو ګنا باندې چې کور چې دوه غټ فریزر یې خېدي فریج مو خېدي خیر دا یو غټه بوتل سړو بوله ور واچو دوا ورته کی ډایرکټ تو دوا لګي. نو نه صرف انسانانو حواله سره دی تعلیمات مجھے اسلام چې دی چرین پرند زناور ټولو خیال بساتو وای چې اللہ تعالیٰ سے طرف ردا ہوئی لکھی چې جو تم لوگ ان پہ رحم نہیں کرو گے تو میں آپ پر رحم نہیں کروں. اللہ یرحم لا یرحم. سو رحم مټولو باندې کوو. دیکھیں صرف دا انسانان ناراضي دا غریبان ناراضي گرمی شدت اور دا حفظ لا خلق مړیږي نو زناورو بس حالي. بالکل جی ډاکټر صاحب لا بشم لګ د خپل اوس دی وخت چې کوم دا جنریشن روان ده جی حضرت امام حسین هغه قربانی او دا واقعات او دا واقع کربلا او نو محرم الحرام یا پورا محرم میاستا کا سر مجھے لنک کو دا وسنګ مجھے لنک ولکا اوس هغه سم زما چې دوه ماشومان دا هغه د میاستې اهمیت هم پته نشته. بالکل دې من تاسو لګران راته واښو. ډېر مننه پریش ډېر ښه او ضروري تاسو تاسو کو د نمخ کې د زناورانو سره حواله سره تاسو خبرو کا نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم د حدیث کې راځي جی یو خو تاسو دا ملا يرحم لا يرحم چې تاسو رحم نه کوي تاسو باندې رحم نه کیږي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې ان بے زبانوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو دا حدیث الفاظ دي دې په ډېر خاص خیال ساته وي جی نو صرف یو لوخ لک شانتي او بور کې وجه مسله خو نشته کنه دا ډېر آسان کار دی. تاسو ګاډي لاندې کینی کنه او جی دو
دغه ګاډي لاندې پرې کور مخې ته نه پرېږدئ ساوڼ میاشت د بارانونو چوره زیات دي بالکل نو دې کې هغه غریبان هم داسې د اچھا باران په دوه باندې اسې بد لګي غریبان یریږي نو په کار چې لږ شیډ ورکو احساس خبره ګاډي لاندې که ناستې خیر ده لږې پرېږدو احساس نشته دي تاسو جی تاسو دې تاسو لا زمونږ چې کم جی نن سبا دا یوث ته تاسو جی دا ګوګل کوي او ګوري چې زمونږ د یوث ټول نه غټه مسله صدا دی دے آر ریلی ډیپریسډ او دی چې کم دی ډیر زیات پریشان دي زموږ د ایجوکیشن څخه مقصد دی جاب براته ملاویږي یا نه ملاویږي ګیلپ ریسنٹ سروے 94% پاکستانیان جی هغه دا وایي چې موږ د ملک نه موږ وایي چې بهر لاړ شو ډیر زیات پریشان دي او تاسو دا خبره ګوره د بهترین امت دی موږ سره داسې کتاب دی داسې رسول دی بیا داسې تاریخ دی داسې سیرت دی او بیا موږ سره واقعا کربلا ده نو آخر به دا کنیکټیویټي به څنګه پیدا کیږي زموږ د یوث او زموږ د زموږ چې کوم دونه ورثه ده د خپلو کې به کنیکشن څنګه پیدا کیږي پهلا خبره خدا ده جی چې دی ته موږ دا صرف 9-10 محرم یا د محرم کې زموږ دا داسې عادت دی که نه جی چې 14 اګست زموږ دا روټین دی 14 اګست راشي د پاکستان خبره به لږ شان دی وګو جی ما کا دن راغی نو جی د مور لږ خبر د پلار بل بچو د ویمن ډے جی د هغه حواله سره نه جی اوورال جی د دې شي د اهتمام وشي چې د صحیح واقعیات چې کم دي مونږ د خپل وړو ته بیان کو یو ځل نه چې بس صرف جی کورس کې دا خبر راغی دریم کې سلورم کې بس جی کار شو بیا به ورته نه وایو اول ورته لګ لګ بیان کوي بیا ورته د سٹارټ تاسو والی جی حب رسول صلی الله علیه وسلم څه اهمیت دی د اهل بیت څه اهمیت دی اصل کې جی ویری انفارچونیټ کنا چې موږ ته وراثت کې دا فرقې ملاو شوې دي او زما مثال دا تعلق د دسه فرقې سره دی نو زه جی د بلې فرقې په نفرت کې د اهل بیت زه استاغي هغه شان احترام نکوم او نعوذ بالله معاذ الله دې ته زبد وایم جی او زما جی د فرقې سره تعلق دینو حب رسول عشق رسول ما ته بالکل اغي ته بدوایم یو بل ته بدوایم د کې ځان له نقصان ورکو نو د دې طریقې سره د وړو ته موږ د کورس کې دا شامل کو چې حب رسول حب اهل بیت حب صحابه دا غي احترام دا ټول موږ د بارا یو شان جی د دې احترام دی نو دا احترام دی دا او خای او دی دا وایو نو دې کې چې پهلا چې کوم دغه ما مخکې دا خبرو کا پهلا میسج د یوث د لپاره د حق او باطل چې کوم دی دا همیشه موجود وي او دې دور سره دا کنیکټیویټي پیدا کوي اخو د خو وګوري حق او باطل بل لازمي وي تاسو په کوم طرف باندې ولاړی حضرت ابراهیم علیه السلام جی کله اور کې واچولو کنه دا روایتو کې دا خبره د حدود یو برنده وجی هغه وجی یو ساس کې بروړو اور کې دون غټ اورو چاته تاسو کو یار دې کې دې نه بسوشي یو ساس کې ضرورت کیږي هغه ورته چې قیامت پورس او لګون کې او مړکول کې دا جدا جدا به ولاړی نو زبا هغه طرف باندې ولاړم چې چا اور مرکو نو کم اس کم موږ دې ته وګورو کتره کتره دریاب جوړ دې ته کله حصہ خو پچای او ما نه به خپل حصے ته پوس کیږي کنه ما خو د ټولو تاسو ته پوس بنه کیږي دا دس از ویری انفارچونیټ جی ما سره جی د ټولو غمی د ځان او تاسو برانه زما کیږي نو پهلا میسج دا دی چې حق او باطل دا به همیشه وي دویمه خبره د حب رسول صلی الله علیه وسلم حب اهل بیت دې کې دا پیغام دی دریم او جی د یوث ته موږ دا خبره وکړو دې په دې باندې موږ لږ پوه کو چې آخر حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ چې کله دا ویلی شو چې رته د مدینه گورنر زیاد ورته وای چې رته به د یزید بیت هغه به ویلو کنه ټیک تا هغه چې مال لږ ټیم راکا مکه ته لاړو چې زه به لږ سوچ کوم بیا مسلم بن عقیل خپل چچا ته وای چې ته لاړ شو وګوره حالات سدي خجی هغه نه پس څه وجه وه دا د څه ته کې د جومات جوړولو مسله وه دا د چته کې تبلیغ مسله وه دا چته کې د مونځ او اودس روژو مسله وه دا د زکات مسله نه وه دا د یو خالصتا چې د هغې بیت یو سیاسي مسله وه نن سبا مونږ وایو چې زمونږ د یوث نه زمونږ د سیاست سره څه کار دی زمونږ ورسره څه کار دی د خپل ځان دغه کا نو دې کې بنیادي میسج ما چې څنګه تاسو ته مخکې مې ویلي تفسیر ابن کثیر نور کتابونو کې راځي چې د هغې صرف ظاهري مشابهت نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم
وسلم په شانتي شجاع د هغې په شانتي حق سره به ولاړو. حضور پاک صلی الله علیه وسلم وایي که دلته کې سورج او چاند که نه میاشت وړی لمر وړی زه خپل لاره به نه پرېږدم. نو هغه بیا وایي چې زه په دې حق باندې ولاړ یم او زه به ودرېږم او ظلم دا ظلم دی د هغې مخکې خپل ځان هم قربان کو 8 سه قربان کو خو د هغې جوکاو خبره ونه منله. بالکل صحیح خبره مو کړه او تاسو چې کوم دا نن سبا چې کوم شو دا یوث له یا جنریشنز له څنګه لینک کړی دا ډېر بهترین وکړی. تھینک یو سو مچ سر جی پروګرام ته راتګ پاره جهاد مننه او زم چې دا تاسو کله کله شرکت کوو بهشکه په جمعې ورځ راځو خو راځو کله کله چې تاسو دا علم نه موږ ته څه فایده ملو شي موږ نالج کې هم اضافه وشي او کرانو کتونکو ته څه معلومات ملو شي دا مجھے خبر ہے. تھینک یو سو مچ ونس اگین کرانو کتونکو اس وخت د وړې شان د میول دماغ خلم چې تبل پل ما صرف او صرف موږ سره کو یو ځل بیا تاسو ته پریشه 9 محرم الحرام خصوصي ټرانسمیشن چې هر کلی وای ګرانو کتونکو دیو سټوډیو چې ما سره نورې دوه موږ ملمنو جوائن کړیو او هغه هم ډېر درنې ملمنې دي زم چې تعارف محتاج نه دي خو بیا هم لږ لږ تعارف پکار ده ضرورت هم ده بیکاز ما سره دوه سره موجود دي او زه هغو ته ډېره زیاته شکریه وایم ډېر ته مننه ورته وایم چې هغه سپیشلي موږ نن پروګرام کې موږ سره شرکت وکړی. نو ما سره اول مخامخ چې کوم ملمنه ناسته ده ګرانو کتونکو طاهره شیرازي ده هغوی سره به دا واقعیات پورا ډسکس کوو خو زه هم چې اول هغو ته هر کلی وایو لږ ویلکم ورته وایو بیا بلې ملمنې پله به هم ورځو. السلام علیکم طاهره جی کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام الحمدللہ. طبیعت مزاج سب بہتر ہے؟ الحمدللہ. ویسے تو گرمی بہت ہے بہت ہر بندہ متاثر ہے سب پریشان ہے حبس بہت شدید ہے ایسے ہی لیکن یہ ہے کہ بس اللہ سے ہم دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ جی تھوڑا سا اس دفعہ رحم کریں بیکاز پچھلے سال سے اس دفعہ سارے ریکارڈ توڑ دیے گرمی نے. تو آپ کی طبیعت بہتر ہے؟ الحمدللہ. اچھا محسوس کر رہی ہیں؟ الحمدللہ. بہت ہی اچھی بات ہے. ګرانو کتونکو موږ سره چې کوم سټوډیو کې بله میلمنه ده ماشاءالله هغه ډېر خوږ اواز لري یو ډېر زم چې اواز کې درد هم ده او ډېره خوږه میلمنه ده راځي چې هغو ته هرکلی وایو. رایټ ناو ما سره ده نور فاطمه راځي چې هغو ته هرکلی وایو. السلام علیکم نور فاطمہ کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. آپ طبیعت مزاج آپ کے سب بہتر ہیں؟ اللہ کا شکر. گرمی کیا کر رہی ہے؟ گرمی بس برداشت ہو رہی ہے؟ ہو رہی ہے. بس یہ اچھی بات ہے کہ برداشت ہو رہی ہے ادروائز جو آج کل ہمارے اعمال ہیں اس کے حساب سے ہی ہمارے ساتھ چل رہی ہے. بہت سی لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پر بہت ظلم ہو رہا ہے حکمرانان یہ کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں کہتے ہیں ہمیں اپنے آپ کو بھی تھوڑا دیکھ لینا چاہیے بالکل ایسے کہ جو ہم کر رہے ہیں اس کا بدلہ ہمیں مل رہا ہے. سو ابھی ہم سٹارٹ کرتے ہیں جیسے کہ پہلے سیگمنٹ میں ہم نے بہت ڈیٹیل میں بات کی 9 محرم الحرام کے حوالے سے بٹ کچھ سوالات ابھی بھی میرے ذہن میں ہیں تاکہ میں نے سوچا کہ وہ ہم طاہرہ جی سے بھی کر لیں ان سے بھی کچھ پوچھ لیں کہ تھوڑا سا اس پہ مزید اگر روشنی ڈالیں گی تو ہمارے علم میں مزید اضافہ ہوگا. طاہرہ جی جیسے ہم افسوس کرتے ہیں بین کرتے ہیں سبیلے لگا دیتے ہیں کھانا خوراک پانی شربت دودھ بانٹ رہے ہیں افسوس کر رہے ہیں پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان ہیں جہاں جہاں اہل بیت سب اس چیز کا افسوس کرتے ہیں. لیکن کیا اس پورے مہینے میں درد کے علاوہ افسوس کے علاوہ ہم نے کچھ سیکھا بھی ہے اس واقعے سے؟ کیونکہ پروگرام کے سٹارٹ میں نے بتایا تھا کہ جو فلسطین میں اس وقت ہو رہا ہے وہ یہی تو تھا سارا. وہاں بھی بچے بھوکے پیاسے مر رہے ہیں وہاں بھی پانی بند کر دیا گیا ہے وہاں بھی اس ظلم کے خلاف کوئی کھڑا نہیں ہو رہا ہم تماشائی بنے بیٹھے. سو کیا ہم اس واقعے پہ صرف بین کرتے رہیں گے افسوس کرتے رہیں گے کچھ سیکھیں گے نہیں اس واقعے سے؟ اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے حمد و ثنا رب کائنات کے لیے اور تمام تر درود و سلام ہے محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے. عزیزان آپ نے بڑا خوبصورت سوال اٹھایا کب تک ہم بین کرتے رہیں گے یا کب تک ہم یہ سبیلے لگاتے رہیں گے؟ پہلی بات تو یہ دونوں چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. بالکل. مثال کے طور پہ اگر آپ سبیل لگاتے ہیں تو جو باقی دیکھنے والے ہیں ان کو بھی اندازہ انہیں احساس ہوتا ہے سبیل کیوں لگائی گئی وائی انہیں محسوس ہوگا ہاں کوئی پیاسا مارا گیا تھا. بالکل. تو اس سے آپ کو یہ سبق ملتا ہے کہ آپ کسی کو پیاسا نہیں رہنے دیں گے. دوسری بات اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اس کے خلاف جو احتجاج کرتے ہیں جو بین کرتے ہیں وہ کس لیے؟ اس لیے کہ جہاں کہیں ظلم ہو رہا ہو
تو ہم واقع کربلا کو بار بار دہرا کر اس چیز کی طرف, اس امر کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ وہ ہو چکا, اب دوبارہ ایسا کچھ نہیں ہو سکتا. بالکل. چونکہ وہ تنہا تھے, انہیں تنہا چھوڑ دیا گیا تھا. بالکل. حالانکہ اب ایک عام انسان پہ ظلم ہونا اور ایک نواز رسول پر, خاندان رسالت پر ظلم ہونا, یہ بہت ایک کافی ڈسٹنس ہے ان چیزوں میں. لیکن اس کے باوجود واقع کربلا نے ہم سب کو احسار, قربانی, امن کا پیغام دیا ہے. اور آپ نے کہا, بڑا خوبصورت کوشچن آپ کا ماشاءاللہ, کہ ہم نے اس سے کیا سیکھا. ہم نے اس سے جو سب سے بہترین اور اچھی شے سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ ظلم کو برداشت نہیں کرنا. اگر زبان سے نہیں بول سکتے, آپ اس کے خلاف لکھ نہیں سکتے, آپ کھڑے ہوں. خدا نے آپ کو سر سے پاؤں تک مکمل انسان بنایا ہے. بالکل. اور انسان کا پورا ضابطہ حیات آپ کے سامنے ہے. تو جب تک آپ کربلا, اس واقع کربلا, چاہے یکم سے لے کر 10 محرم, چاہے 40 امام سید الشہداء تک, آپ کو ہر پہلو سے بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. بالکل. تو انشاءاللہ باقی جب سوالات ہوں گے تو اس بارے میں بات کی جائے گی. تو بہرحال ہمیں ہمیشہ سے اس چیز کو سامنے رکھ کر ہر قدم کو دیکھنا ہے, ہر قدم کو اٹھانا ہے, اور یہاں سے سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے. بہت کچھ ملا ہے, بہت کچھ سیکھا ہے. لیکن اس وقت طاہرہ جی, مسئلہ فلسطین پہ جب میں نے بات کی, مجھے درد ہے بہت شدید ان بچوں کا, کیونکہ جو وہاں پہ بمباری کی جا رہی ہے, جو کیمیکلز ہیں, جو چیزیں ہیں, ان سے بچوں کو بہت سی بیماریاں ہو رہی ہیں, خارش لگ رہی ہے, تکلیف ہے, زخم پڑ رہے ہیں جسم میں, بھوک پیاس کا وہاں بھی یہی ہے کہ سب بند کر دیا, مواصلاتی نظام بند کر دیا, انٹرنیٹ پہ کوئی چیز نہیں لگا سکتے, دنیا کو بتا نہیں سکتے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. لیکن وہ بھی تنہا بیٹھے ہوئے. ایسے مطلب ایک انسان تھا جو بات کرتا تھا, وہ بھی آج ہمیں نہیں ہے. سو ہم کیا کر رہے ہیں, ہم تو تماشائی بنے بیٹھے ہیں. سو میں یہ پتہ ہے, مجھے یہ چیزیں مجھے صرف لنک کر رہی ہوتی ہوں کہ یہ وقت ریپیٹ ہو رہا ہے, اور اگر ہم اس طرح خاموش رہے تو کل کو وہ ہیں, پھر ہم بھی ہو سکتے ہیں, پھر کوئی اور بھی ہو سکتا ہے. سو اگر جو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے ہمیں ایک سبق سکھایا تھا کہ ظلم کے خلاف کھڑا ہونا, حق اور باطل اس میں تو فرق کرنا ہے. سو ہم کیا کر رہے ہیں, وہی والی بات میں بار بار کرتی ہوں کہ اس پہ اس کے گھر میں ظلم چل رہا ہے, بس ٹھیک ہے یار, ہمیں کیا, اس کا مسئلہ ہے. اگر کسی پڑوس میں لڑائی چل رہی, مار پیٹ چل رہی, ہم کہتے ہیں یار ان کا پرسنل میٹر ہے, ہمیں کیا. باہر کوئی محلے میں ایک دوسرے کو مار رہا ہے, قتل کر رہا ہے, ہم کہتے ہیں نہیں نہ گھسو, بلکہ ہم ویڈیوز بنا رہے ہوتے ہیں, ویڈیوز تصویریں بنا رہے ہوتے ہیں. میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا, لوگ لڑ رہے, 15-20 لوگ لڑ رہے تھے, رمضان کی بات ہے, اور وہ ایک بندہ اس کی چپکے سے ویڈیوز بنا رہا تھا. میں نے کہا یار ویسے افسوس کی بات ہے. میں نے کہا اچھا کہتے ہیں یہ تو روزانہ ایسے لڑتے. میں نے کہا لڑتے تو آپ صلح کروا دو نا, جا کے اپنا کچھ کردار تو ادا کرو, لیکن آپ تماشا دیکھ رہے ہو, ویڈیوز بنا رہے ہو. سو ہماری اخلاقیات اور یہ چیزیں, مجھے لگتا ہے کہ ہم بہت زیادہ کچھ سیکھا ہم نے نہیں ہے. شاید ہم وہی والی بات ہے جیسے آپ نے کہا نا, کہ میں نے کہا کہ بین کر رہے ہیں, افسوس کر رہے ہیں, سیکھ کیا رہے ہیں ہم. سو اب میں چاہوں گی تھوڑا سا اگر آپ مجھے تھوڑا سا میرے علم میں اضافہ کریں تو زیادہ اچھا ہوگا. عزیزان من, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سیکھنے کو تو آپ کے سامنے وہ پورا دروازہ کھلا ہے. اب وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ کے ضمیر کی آواز ہے. فار ایگزامپل, اگر کوئی انسان کسی بچے کو تھپڑ لگا دے, وہ آپ برداشت کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ اگر تو آپ برداشت نہیں کرتے تو مطلب کہ آپ کا دل, آپ کا ضمیر آج بھی کربلا کے لیے آواز بلند کر رہا ہے. آپ نے فلسطین کی بات کی, ہمارے پاس بہت آسان راہ ہے. ہم نے موبائل اٹھایا, ہم نے کمنٹس کیے, ہم نے کہا یہ نہیں ہونا چاہیے, ادروائز ہم نے اے سی لگایا, ہم نیچے سو گئے. ایسا ہی ہم نے کیا کچھ نہیں کیا. مگر آج بھی حسینیت کسے کہتے ہیں, آواز اٹھانے کو کہتے ہیں نا. آج بھی بہت سے لوگ ہیں, اگر کسی ایک تحریک کا چینلز پہ بیٹھ کے بات کی جائے تو وہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ سننے والے پہ وہ غلط امپریشن پڑتا ہے. میں کس کا نام نہیں لوں گی, لیکن ابھی بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جن کے اندر کربلا زندہ ہے, زندہ تھی اور زندہ رہے گی تا قیامت زندہ رہے گی. اور جو امام حسین سید الشہداء کی جتنا قریب ہوگا وہ اتنا ہی فلسطین کے خلاف آواز بلند کرے گا. سبیل کی آپ نے بات کی, تو ہمارے ہاں جیسے ابھی درس اور یہ 10 محرم کا سلسلہ آپ کو پتہ ہے, اور ہمارے ہاں تو باقاعدہ ایک مہم چلی ہے کیا کہ کوئی ایسی چیز نیاز میں ہم نہیں دیں گے, تبرک میں نہیں دیں گے کہ جو کہ اسرائیل کی پروڈکٹ ہوگی. واہ, پہلی بات تو یہ, کیا بات, ہر اس چیز کو بین کر دیا گیا. بالکل, کیونکہ امام حسین کا یہی سب سے پہلا درس
इमाम हुसैन ने इंसानियत का दिया, पहले इंसान, उसके बाद आपका मजहब, उसके बाद आपका फ़िरका। हाँ, इंसान पहला सबसे पहले है। जी हाँ, अगर फॉर एग्जाम्पल अगर डॉग भी है, अगर कोई जानवर है भूखा प्यासा है, आप उसको भी दोगे, उसको भी दोगे, यहाँ आपका ज़मीर उसको भी देना है। हाँ, यहाँ पे आपका ज़मीर आपको मुलामत करता है। और आपने बात की कि हम कब तक करते रहेंगे, तो जब तक हमारे ज़मीर सोए रहेंगे। हाँ। और हर साल वो एक बड़ी प्यारी बात की जाती है कि आप किसी का दरवाज़ा बार बार खटखटाते हैं, नॉक करते हैं, हाँ। एक ना एक दिन दरवाज़ा खुल जाता है, चाहे वो तंग आके घर वाला दरवाज़ा खोले, भाई क्या मसला है, अब खोल दिया, खोल दे। तो इसी तरह से ये वाक़या करबला की याद हमेशा हमें मज़लूम का साथ देने के लिए उकसाती है, बिल्कुल। हमारे अंदर के सोए हुए ज़मीर को जगाती है। बहुत अच्छी बात की आपने कि दरवाज़ा खटकता रहेगा, बेशक जब तक खटकता रहेगा तो अंदर वाले को उसका पता चलता रहेगा, चलता कोई रहेगा, है, बिल्कुल, ऐसे। कोई है जो दस्तक दे रहा है और हमें देखना है। और हो सकता है कि वो दस्तक जो हम दे रहे हैं उससे वो दरवाज़ा शायद वो खफगी से ना खोले, लेकिन एक उसका ना एक दिल दिन- खुल जाए, हाँ जी। उसका ज़मीर ज़िंदा हो जाए। ऐसे। लेकिन हमें करना है और हमें ता क़यामत इस चीज़ को याद करना है, इस बेशक। चीज़ को हमने आगे लेके जाना है। बेशक। ग्रानो कतन को मुजदा से बकूच ताहिरा सर खबर सिलसिला जारी सातू खुफरा जम नूर फातमा पला बराशू अगे खो गवास के बा अगवे न सवार हूँ। तो नूर फातमा, मैं चाहूँगी कि आपकी जो मीठी आवाज़ है हमें अगर आप कुछ सुना देंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। पत्थर हटा के लाश से ज़ैनब ने दी सदा, क्या तुम मेरे हुसैन हो। पत्थर हटा के लाश से ज़ैनब ने दी सदा, क्या तुम मेरे हुसैन हो। कैसे पड़े हैं जिस्म के टुकड़े जुदा जुदा, क्या तुम मेरे हुसैन हो। पत्थर हटा के लाश से ज़ैनब ने दी सदा, क्या तुम मेरे हुसैन हो। हाय हाय मेरे गरीब का क्या हाल कर दिया, घोड़ों से लाश दश्त में पामाल कर दिया। पहचानूं किस तरह से बदन से है सर जुदा, क्या तुम मेरे हुसैन हो। पहचान लूँगी मैं तुम्हें, आवाज़ मुझको दो। दम तोड़ते जो देखा है कड़ियल जवान को, आँखों में अब बहन की उजाला नहीं रहा, क्या तुम मेरे हुसैन हो। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत यकीन करें, अफसोस होता है, बहुत दर्द होता है। ये वाक़यात सुनकर इंसान ना अंदर से ना रोंगटे खड़े हो जाते हैं, लेकिन वो बयान नहीं कर सकते। जो जुल्म हुआ, जो जबर हुआ, होना नहीं चाहिए था, क्योंकि वो कोई और नहीं थे। सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे थे, जिनके लिए पूरी कायनात बनी थी, लेकिन उन साथ इतना जुल्म, इतना
اتنا مطلب کہ وہ بتانا جو ہے نا وہ مشکل ہوتا ہے. گرانو کتن کو وقت ودی اوڑیشن دمیول دماغ قلم چ تبل قلم صرف اور صرف منگسرا سے. کتن گزل بیتا ستا 9 محرم الحرام خصوصی ٹرانسمیشن چے پریش ہر کلے وی گانو کتن کو مرسرا درنی ملمانی اسٹوڈیو چے ناستی دی یوادا منگ سرا طاہرہ شرازی اغو سرا یو ڈسکشن روان دا اغا واقعات اغا لمحے اغا جو کم مصائب کم تکلیفات ہو اغا ورسرا ڈسکس کو لگیا دو بل منگ سرا نور فاطمہ حمدہ اغی خوگ آواز کے مجا نوحا مرسیہ اربو او افسوس اظہار کو اور دا افسوس پر ٹول عمر کو زم جتا قیامت پر کو خدا افسوس پر کم نشی رانو کتن کو زبر ایشم لک طاہرہ بلا اغو نبیو بل سوال پتہ کونا غواڑا مچے اغا مظالم اغا تکلیفات زم کلگ دیر انا پوچے نور بم خوشی بیکاز دا جو کلگ وارم کنا ما رونگٹے عجیب ہو دے ادرے کی لکا سڑے ہوئی رہی دا دور ظلم یو انسان بل انسان کا ولے سی نو خبیا ہم زم جتا طاہرہ تب ورشم پتہ بکو طاہرہ جسے ابھی نور نے بیان کیا یقین کرے انسان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں سم ٹائم. تو وہ ایک عجیب سا آپ کے اوپر وہ طاری ہوتے کہ آپ کو کہتے ہو کہ یار اتنا ظلم کیا ایک انسان دوسرے انسان پر اتنا بھی ظلم کر سکتا ہے کہ اس کے ننھے بچے کو نیزوں کا نشانہ بنا دے, اس کے بیٹوں کو مار دے, اس کی نسلوں کو ختم کر دے, ان کی عورتوں کے ساتھ اتنا بے پردگی, وہ جو ظلم ہے وہ بندہ بیان نہیں کر سکتا. میں چاہوں گی طاہرہ جی آپ تھوڑا سا ہمیں بتائیں اس وقت جو واقعہ کربلا یا جو اس وقت میدان کربلا میں ہو رہا تھا, تھوڑا سا اگر آپ بتائیں گی تو مجھے مزید اچھا لگے گا اور دیکھنے والوں کے علم میں بھی اضافہ ہوگا. سب سے پہلے تو بات ہے آپ خود اس چیز کو سوچئے کہ کوئی بھی گھرانہ, کوئی بھی فیملی فقط 8 دن کے لیے کسی مقام کو بسائے اور وہ صدیوں پر محیط ہو جائے. بالکل ایک چھوٹی سی بڑی گہری بات ہے. بالکل. اور اس پوری صدی میں 1400 سال گزر گئے. ہر سال جب محرم الحرام کا چاند نمودار ہوتا ہے وہی کیفیت جس سے 100 سال کے بعد آئے, 200 کے بعد, 1400 سال کے بعد ہم وہ جنریشن ہیں جو آج بھی اس کو سمجھتے ہیں, سنتے ہیں, تو ہمارے جو دل ہیں وہ ہمارے اندر نہیں رہتے, ہمارا جگر جو ہے وہ پاش پاش ہو جاتا ہے. ایسا ہی ہے. تو اس عالم میں اگر میں بہت شارٹ کرتے ہوئے اگر آپ سے ڈسکس کروں کہ میں چاہوں گی, میری دعا ہے رب کائنات سے کہ مجھے سمجھ کے اور آپ کو سمجھا کر بتانے کی توفیق عطا فرمائے. عزیزان, مسئلہ یہ ہے کہ جب ایک طرف آپ کو 72 کی چھوٹی سی فوج نظر آئے, ایک طرف آپ کو ہزاروں کا لشکر نظر آئے, ایک طرف آپ کو کئی قسم کے کھانے نظر آئیں, ایک طرف آپ کو بھوک اور پیاس نظر آئے, ایک طرف آپ کے پاس پاپیادہ ہو, آپ کے پاس ہزاروں کی تعداد میں گھوڑے ہو, تلواریں ہوں, نیزے ہو, اور ایک طرف فقط 28 یا 29 ایسے لوگ ہوں جن کے پاس گھوڑے ہوں, اور باقی جو لوگ ہوں سب کے سب پیدل ہوں. اور اب یہ تھوڑا سا اس چیز کو اگر آپ سمجھیں کہ یہ زمین ہے, آپ یہاں پر کوئی انسان آ کر بیٹھے, اے سی چل رہا ہے, کیمریز ہیں, یہاں پہ روشنی ہے, آپ کو دقت نہیں ہوگی. آپ کو 1 گھنٹے کے لیے ایسے کمرے میں بٹھا دیا جائے, ایسے مقام پر بٹھا دیا جائے کہ جہاں پر دھوپ سورج سوے نیزے پر ہو, بالکل, آپ کتنی دیر برداشت کریں گی؟ آدھا گھنٹہ, 1 گھنٹہ, 2 گھنٹے. آپ کو 8 دن یا 10 دن کہہ لیجئے 2 محرم کو, چونکہ ورود کربلا تاریخ کہتی ہے کہ سید الشہداء رسول نواز رسول جب آئے ہیں 2 محرم کو. 2 محرم 3 4 5 6 7, عام طور پہ یہ کہنا کہ 7 محرم کو پانی بند ہوا تھا, وہ ظاہری طور پہ 7 محرم کو پانی بند مکمل کر دیا گیا تھا, مگر اس سے پہلے 2 محرم کو جب آیا ہے قافلہ, اسی وقت سے نہر فرات پہ ہزاروں کی تعداد میں دشمن نے پہرے دار کھڑے کر دیے. ایسا ہی. بالکل. یہ جو ہم 7 محرم کا کہتے ہیں نا, وہ اصل میں علماء کہتے ہیں, ہمارے جتنے بھی فرقہ کے علماء لکھنے والے ہیں, طبری سے لے کر تمام تر, بہرحال ابن کثیر, سب نے یہی بات لکھی ہر کتاب میں تاریخ نے کہ 7 محرم کو خیموں سے پانی ختم ہوا تھا. ان کی مشکیزیں ختم, ان کے مشکیزیں خشک ہو چکے تھے.
तो आपने अभी कहा कि आप जुल्म और सितम बताए, मैं कहती हूँ कि जिगर फट जाए कि उस चीज़ को अगर हम लोग फ़कत समझ तो कर सकते ही नहीं। मेरे ख्याल में एक इंसान, अगर आप फ़लस्तीन की कोई एक वीडियो देखते हैं, कल परसों मैं देख रही थी, एक बच्चा हॉस्पिटल में पड़ा है, उसकी टांग नहीं है, और देखकर फ़ौरन से मैंने ऑफ कर दिया क्योंकि हिम्मत नहीं थी। हाँ। और यहाँ पर आप देखिए कि एहतजाज की आपने बात की थी, मैं उसी चीज़ को बार बार लेकर चलूँगी कि माएँ जानती हैं कि 8 दिन के बाद या 3 दिन के बाद हमारे बच्चे यहाँ पर इसी सरजमी पे गर्म रेत का कफन मैसर होगा। बिल्कुल जानती थी भूखे और प्यासे शहीद हो जाएंगे, मगर जुल्म के खिलाफ डटे रहे। बेशक। और अगर 9 मुहर्रम के हवाले से बेहतरीन, अगर मेरी नाचीज़ हकीर की निगाह में जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि ये दिन वो ऐसा गुजारा, 8वां दिन अहले बैत के ख़ानदान मुताहिर ने, कि आज भी इंसान ये सोचने और समझने में दिक्कत महसूस करता है कि वो छोटे से छोटे बच्चे, वो बुज़ुर्ग, आपको कहीं सफ़र करना है, आप अपने नाना दादा को साथ नहीं लेकर जाएंगे। आप कहेंगे पाकिस्तान की गर्मी है, खत्ते में बहुत बुरा हाल है, थोड़ी देर बाहर रोड पे जाए पसीने से नहा जाएंगे। मगर यहाँ पर मुस्लिम बिन औसजा से लेकर ज़ुहैर बिन कैन जैसे, वो जिनकी एजेस 100 साल से ऊपर या 80 से कम से कम 120 के दरमियान लिखी जाती, और वो अपनी कमर पे पटका बांधते हैं और अपने माथे पर पटका बांध कर कहते हैं कि हमें बुजुर्ग ना समझिए, हम जवान हैं, हम हर वो जुल्म सितम को बर्दाश्त करेंगे कि जो इस्लाम के मुखालिफ आएगा। हम जुल्म को अगर मिटा नहीं सकते मगर उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद कर सकते हैं। मैं कहती हूँ कि मेरा सलाम है उस ख़ानदान नबूवत पर, चराग़ इमामत पर, नवासे रसूल पर, कि बचपने से वो जानते हैं सहाबा का मजमा है, सहाबा ही है। बहुत से ऐसे हम देखते हैं मैदान करबला में दोनों तरफ सहाबा की औलाद मौजूद है, इस चीज़ को तारीख छुपाती है, इधर भी हैं उधर भी हैं। तो रवायात ये कहती हैं कि बहुत से ऐसे रावी कहते हैं, अबू मुखफ़िफ़ से लेकर हर लिखने वाले ये लिखा कि हमने एक दिन भी ऐसा ही नहीं देखा कि इमाम हुसैन परेशान हो, बाप के सामने बेटियां भी हों, बेटे भी हों। और आप यहाँ पर मैं एक बात कहना जहन से निकल गई थी, अल्हम्दुलिल्लाह फिर से आ गई, कि 2 मुहर्रम के बाद इतना सख्त दिन है कि जब फ़ौजें आती हैं करबला के मैदान में, बच्चे भी हैं, जनाब शाहज़ादी सकीना बिन्त हुसैन जिनका तज़किरा 4 साल की बच्ची जो ज़िंदान शाम में शहीद हो गई, शहज़ादे अली असगर जो घर से चले फ़कत 18 या 16 दिन के हैं और करबला के 6 महीने के सफ़र में फ़कत 6 माह के हैं। इस गर्मी की शिद्दत में जुल्म एक हो तो हम बयान करें, गर्मी की शिद्दत में फ़ौजें आ जाती हैं और वो पानी बंद करना एक तरफ, और जब उस सरजमी पे फ़ौजें भागती हैं, जब काफिला सालार हज़ारों की तादाद में आते हैं तो पूरी सरजमीन यानी कि वो जो दश्ते करबला है, दश्ते नैनवा है, वो एकदम हिल जाता है। और नन्हे नन्हे बच्चे गर्मी की शिद्दत में वो जो प्यास से जाँ बलप हैं, जिनके लब अगर रवायत कहती इस तरह हैं कि गोया के वो उनकी जो जिल्द है वो घिर रही है। और इस आलम में जब उन्हें आवाज़ आती है घोड़ों की टांपों की, अब समझती हैं क्या होता है, एकदम से यहाँ पर डग की आवाज़ आई, आप सब डर जाएंगे, क्या हुआ? हज़ारों की तादाद में जो दुश्मन है वो हमला आवर हो रहा है, चारों तरफ से हो रहा है। हाँ। और उस आलम में नन्हे नन्हे बच्चे क्या करते हैं? कुछ नहीं करते, अपनी माओं के सीनों से लिपट जाते हैं। दिन का आलम तो आपके सामने, रात का आलम ये है। कितना उलमा ये लिखते हैं, जो रावी हैं, जो कहते हैं कि मैंने ये देखा कि इमाम हुसैन मजलूम ने 8 दिन में जहाँ एक मुकाम पर सजदा किया वहाँ दोबारा नहीं किया। ये 9 मुहर्रम के हवाले से बात बड़ी इंपॉर्टेंट कर रही हूँ। जहाँ पे दूसरी जगह किया सजदा, वहाँ तीसरी जगह पे दोबारा वहाँ पे नहीं किया, फिर चौथी जगह किया। यानी 8 दिन में खानवादे रसूल ने इतने सजदे किए हर मुकाम पर। और रब्बे कायनात से यही दुआ की, परवरदिगार आलम जो मुझ पर जुल्म हो रहा है ये फ़कत दीन इस्लाम के लिए है। हुसैन वो नहीं कि जो अपनी मर्ज़ी से घर से निकले। मौला हुसैन ने बताया, अगर आज हुसैन मौला घर से ना आते, घर से ना निकलते, कि जिनके साथ पूरी ख़ानदान रिसालत, बच्चे बूढ़े जवान और साथ ख़वातीन, वो भी बापर्दा ख़वातीन, कि जिनकी कुरान में रब्बे कायनात जिनके पर्दे की कस्में खाए, वो साथ हों। और इस गर्मी के आलम में कोई एक एहतजाज की मैं बार बार बात करूंगी, कोई एक ऐसी रवायत नहीं मिलती ज़ईफ़ से ज़ईफ़ कि जिसमें किसी बीबी ने कहा हो कि मौला ये हम पे क्या मुश्किल आ रही है, या मेरा बेटा शहीद होगा, क्या ये बच नहीं सकता, या जुल्म सितम हम कब तक बर्दाश्त करेंगे। नो नेवर। हर बीबी ने फ़कत यही कहा कि भैया हुसैन हम हक़ के लिए खड़े हैं। जनाब कासिम से पूछा गया, जनाब कासिम ने कहा कि क्या मुझे भी शहादत नसीब होगी? सवाल कर सकते थे ना, चाचा जान मैं इस काबिल हूँ ना, मुझे शहादत नसीब होगी?
तो इमाम हुसैन क्या कहते हैं, बेटा आप मौत को कैसा पाते हो? तो फरमाते मैं मौत को शहद से ज़्यादा शीरीन पाता हूँ। यानी एक 13 या 11 साल का बच्चा ये बता रहा है कि जब जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद की जाती है तो उसकी गूंज सदियों पर मोहित हो जाती है। ऐसा है बेशक। अब जैसे आपने देखा हम आज तक याद कर रहे हैं, आज तक याद कर रहे हैं, आज तक उनकी तकलीफ़ों कुर्बानियों को याद कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं, और जिसने किया उसके लिए क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं? सिवाय उसके लिए मलामत के, सिवाय उसके लिए तौहीन आमेज़ अल्फाज के, सिवाय उसको बुरा भला कहने कि हम क्या कर रहे हैं। और ये सारी उम्र हमें याद रहेंगी कुर्बानी। बट ताहिरा बहुत अच्छा लगा, बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने बयान बहुत किया। शुक्रिया। यकीन करें सुनने वालों को भी महसूस हुआ होगा कि क्या तकलीफ़ काटी उन बच्चों का जज्बा, हिम्मत, बहादुरी। ये हमें क्या सिखाता है? हमें ये सिखाता है कि आज भी हम वैसे रहें, आज भी हम जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद करें। और हमें ये सबक शुरू से सिखा रहे हैं, लेकिन हम थोड़ा सा ना वो आँखें बंद करके बैठे हुए। सो हमें चाहिए कि हम भी हक़ के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं, जो हक़ के ख़िलाफ़ जो कुछ हो रहा है उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं। एनी हाउ, थैंक यू सो मच नूर फातिमा शिरकत करने के लिए। थैंक यू सो मच ताहिरा जी, बहुत अच्छा लगा आप दोनों ने प्रोग्राम में शिरकत की। उम्मीद करूँगी नाज़रीन को भी बहुत अच्छा लगा होगा। ग्रानो कतन को दे वक्त प्रोग्राम से ख़त्म शुआ वक्त इंशाल्लाह कसबात जुअन इजाज़त राखले से हादसा नव शुआ सबब नूर मिलमानो सरा जैच स्पेसिफिकली 10 मुहर्रमुल हराम खुसूसी ट्रांसमिशन मुलाकात को सबब परिमाता ताहिरा था, नूर फातिमा था, ज़कीता, हम पश्तून टीम तरह को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।